نمبر 1 هغه موبایل ته جواب نه ورکوي. He is not picking up. He is not picking up. pick up لیکيږي موبایل ته جواب ورکول. کاروبار دې څنګه ده؟ How is your business? How is your business? پکا چلن کړه. Turn on the fan. Turn on the fan. دا پوسو ده. How much is it? How much is it? دا پوسو ده یا د دې قیمت څو ده؟ ټیکسي راونیسه. Take the taxi. Take the taxi. بوټان دې وباسه. Take up your shoes. Take up your shoes. ډاکټر به درته پیچکاري وکړي. The doctor will inject you. The doctor will inject you. The doctor will inject you. نن ورځ ګرمي ده. It is hot today. It is hot today. ستا سره نغدي روپۍ شته یا ته نغدي روپۍ لري؟ Do you have cash? Do you have cash? څنګه یې؟ How is it going? How is it going? ته څنګه یې؟ او داسې هم ویلی شو how are you. خو how is it going چې دغه په اډوانس انګلیش کې زیات استعمالیږي. اډوانس انګلیش یعنی نو انګلیسي کې زیات کارول کیږي. how is it going. هغه اوس هم ښه نه دی. He is still not well. He is still not well. خپلې جامې دې واغونده. Put on your clothes. Put on your clothes. راځه چې سودا اخیستلو ته ځو. Let's go shopping. Let's go shopping. راځه چې سودا اخیستلو ته لاړ شو یا ځو. هغه په انګلیسي ژبه خبرې نشي کوي یا په انګلیسي نه پوهیږي. He can't speak English. He can't speak English. چای ګرم کړه. یعنی چای سوړ ده تی ګرم کړه. نو په انګلیش کې به وایو heat up the tea. Heat up the tea. هوا یخیږي. The weather is getting cold. The weather is getting cold. دا تریخ ده. This is better. This is better. This is better. دا تریخ ده. او که چیرته موږ وایو چې دا خوږ ده نو بیا به ووایو د خوږ لپاره استعمالیږي sweet. نو موږ وایو this is sweet. This is sweet. sweet معنا ده خوږ. او که چیرته وایو چې دا تروش ده یا ټوک ده نو بیا به وایو this is sour. This is sour. sour ویل کېږي تروش. غوسه کېږه مه. Don't be angry. Don't be angry. لږ ډوډۍ راوړه در سره. Bring a little bread. Bring a little
bread لږ ډوډۍ در سره راوړه. زه یې پروا نه لرمه. I don't care. I don't care. هغه دننه راوله. Get him inside. Get him inside. شیان دې راټول کړه. Get your things together. Get your things together. الله دې په هغه باندې ورحمیږي. Allah bless him. Allah bless him. هغه سوالګر غوندې ښکاري یا د سوالګر په څیر ښکاري. He seems like beggar. He seems like beggar. ته تبایې ته غرقې. You are fallen. You are fallen. دا تا پورې تړاو لري. It's up to you. It's up to you. آیا تا روژه ماته کړه؟ Did you break your fast? Did you break your fast? د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.